السلام علیکم زم بختورا جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو فاین ټی وی باندې د نن ورځې تر دې دمه خبرونه ټول اول سر خبرونه پمل کې د کرونا وایرس تخریدو پر افطار کې تیزی راغلی ده. د ریسټورانټو هوټلو او شادی هالو خلاف اکشن شروع شو. وزیر اعظم عمران خان ویلی دی چې میا محمد نواز شریف د بھارت په مدد باندې خطرناک لوبه شروع کړې ده. پخوانی وزیر اعظم میا محمد نواز شریف ویلی دی چې نور خاموش نشم پاتې کېدی، څوک دیم زما ته خاموش کولو کوشش نه کوي. وزیر اعلی د انفارمیشن سیکرټری ته شیلډ ورک. دا اطلاعاتو لپاره د وزیر اعلی معاون خصوصي کامران بنگش پریس کانفرنس ته وینا وکړه. په تورخم بارډر باندې د اجلاس نه پس د اجلاس شرکاو ګروپ تصویر وویستو. حکومت د روس نه د غنمو د درآمد فیصله وکړه. مریم نواز ویلی دی که زه گرفتار کړی شم د حکمرانانو مخ به تور شي. د جمعه اسلامي مرکزی امیر سنیټر سراج الحق ویلی دی چې د وزیر اعظم بیانونه ته د ناکامۍ اعتراف دی. د عوامي نېشنل پارټۍ صوبایي صدر ایمل ولی د عوامي نېشنل پارټۍ د وبدلو سره ملاقات وکړ. د بونیر د علم غرونه د دهشتګردو نه د پاکولو دپاره کارروایي جاری ده. عبدالله عبدالله ویلی دی چې د طالبانو سره معاهدې ته نږدې شوي یو. امریکایي صدر او د هغه کورودانې ته کرونا وایرس ولګېده. تحصیل تخبه و تحصیل مردان کې په دریو مختلفو مقاماتو کې اور لګېدلې و، کوم چې د رسکي او ډبلون ډبل ټو ټیمانو مړ کړ. د تخبه ډي اس پي وایي چې د موټرسایکلو کم غل گرفتار شوی دی، د هغه نه 12 موټرسایکلې برآمد شوي دي. اوس د دې خبرونو تفصیل. په ملک کې اچانک د کرونا وایرس د خورېدو په رفتار کې تیزی راغلې ده. بلې خوا ته د ریسټورانټو هوټلو او شادی هالو خلاف اکشن شروع شوی دی. وزیر اعظم عمران خان په یو ټی وی انټرویو کې ویلی دی چې پخوانی وزیر اعظم میا محمد نواز شریف حکومت ته دروغ وی او بهر وتښتېده. د بھارت په مدد باندې خطرناکه لوبه شروع کړې ده.
د ویلی دی چې زبا د اپوزیشن په بلیک میلینګ کې ناراضم او نه به استعفا ورکوم نه زه د پوج په نرسرۍ کې لوی شوی یم. د زیاته کړې ده چې احتجاج د اپوزیشن حق دی خو که چا قانون په لاس کې د اخیستو کوشش وکړ د هغې نه به جیلونه ډک کړم. د وی چې د میا محمد نواز شریف د کردار په حواله باندې د وفاقي کابینې شپږ ګنټې مسلسل اجلاس شوی دی. بلې خواته پخوانی وزیر اعظم میا محمد نواز شریف ویلی دی که څوک زما د غلي کولو کوشش کوي نو دا کوشش تې نه کوي زه نور خاموش نشم پاتې کېدی. زه به اوس حقیقت ویم او بالکل به خوله نه بندوم. د په حکومت بدبد ټکونه وکړه وی وی چې ګرانۍ بېروزګارۍ او بدامنۍ قام دو سپېږمو ته راوستې دی. د زیاته کړې ده چې په قام کې د دې نا اهله حکومت د برداشت طاقت نور نشته. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان د اطلاعاتو سیکرټري ته شیلډ ورکړ. د اطلاعاتو د پاره د وزیر اعلی معاوني خصوصي کامران بنګش ویلی دی چې د بی آر ټي په بسونو کې د اور د لګیدو د نقصاناتو نشاندهی وشوه. د بسونو په موټر او کمپریسر کې نقصان راووتو. په 128 بسونو کې دا مسله ده. دا مسئله په حل باندې کار شروع دی. ډېر ژر به د بسونو چلول دوباره شروع شي. د دا خبرې اترې پریس کانفرنس ته د وینا په دوران کې کړې دي. کتونکو تاسو په دې سکرین باندې وینئ په تورخم بارډر باندې د اجلاس نه پس د اجلاس شرکاو ګروپ پوټو ویستې دی. دغه پوټو تاسو په سکرین باندې وینئ. دا اطلاعاتو مطابق حکومت د روس نه د غنمو د درآمد فیصله کړې ده. په کومه چې به ډېر زر عمل درآمد شروع شي. دا مسلم لیگ نون مرکزی سینیر نائب صدر او د میا محمد نواز شریف لور مریم نواز ویلی دی که زه گرفتار کړی شم د حکمرانانو مخونه به تور شي. دې زیاته کړې ده چې د گرفتارو په صورت کې به نوی نوی قیادت مخې ته راځي. اوس به فیصله په میدان کېږي. مونږ وروسته کېدو والا نه یو. دې دا خبرې پریس کانفرنس ته د وینا په دوران کې کړې دي. د جمعه اسلامي مرکزي امیر سنیټر سراج الحق په دیر کې یو اجتماع ته د وینا په دوران کې ویلي دي چې وزیر اعظم عمران خان خپله چاړه په اوبو کې ولیده. دا وزیر اعظم بیانات د ده د ناکامۍ اعتراف دی. د حکومت نور چلیدل راته ډېر ګران ښکاري. کتونکو تاسو په سکرین باندې په دې تصویر کې وینئ د عوامي نیشنل پارټۍ صوبایي صدر ایمل ولی خان د عوامي نیشنل پارټۍ د کارکنانو او مشرانو سره ملاقاتونه کوي. دا بونیر 9000 فوټه اوچت علم غر د دهشتګردو نه د پاکولو دپاره کارروایي شروع ده. په دې کارروایۍ کې درې دهشتګرد وژلې شوي دي او 14 نور ګرفتار کړی شوي دي. دهشتګردو په ایلم غر کې غارونه ویستي وو او دغلته نه به یې د دهشتګردۍ کارروایۍ کولې. ډی آی جی ملکان ویلي دي چې د ایلم غر به د سیاحت مرکز جوړولی شي. په دې سلسله کې د دهشتګردو خلاف کارروایۍ جاری ده. د افغانستان د مفاهمتي کونسل چیرمین عبدالله عبدالله ویلي دي چې موږ د طالبانو سره معاهدې ته نږدې شوي یو. ډېر ژر به دا معاهده لاسلیک شي. د زیاته کړې ده چې د پاکستان سیاسي او پوځي قیادت په افغانستان کې د امن د قیام دپاره په یو پیج باندې دي. امریکایي صدر ډونالډ ټرمپ او د کورودانې ته کرونا وایرس ولګېده. دی په پوري توګه باندې ځان د کور د هده پورې محدود کړی دی. د جلالا په سرور آباد ته تخبه په مزدور آباد او په مردان کې په درېو مختلفو مقاماتو باندې د اور د لګېدو اطلاعات راغلي دي. با اطلاع ملاوېدو باندې د رسکي او ډبلون ډبلټو ټیمونه په موقع باندې اورسېد او اورې مړکه. د سرکل تخبه ډي اس پي محمد بشیر خان یوسفزی په شیرګړ پولیس تانه کې پریس کانفرنس ته د وینا په دوران کې وی چې پولیسو د موټر سایکلو د غلو د منظم ګروپ سرغونه عبدالله گرفتار کړی دی. د ده د قبضې نه 11 موټر سایکلې او د یو موټر سایکل قیمت 45000 روپۍ نغدې برآمد شوي دي.
د پولیس تا د خپل نور ملګرو نمونه هم خودلې دي، خو ولی پولیس دغه نمونه په الحال پسې غیراس کې ساتي. د سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسی. خاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. کتونکو پښتو فرنټ ټی وی سبسکرایب کړئ، د ټلۍ په بټن ګوته کېږئ او دا رنګې دا خبرونه کتل د خپل ژوند معمول وګرځوئ.